داسې نه مسینه زه ریسیکشن کومه څنګه به کومه یو منټ ټول نه اول به زه راشم ریسیکشن ته ریسیکشن مې کولاو کو دلته خپل طبیعت مې بي آی بي 1 ورکو په خپل طبیعت مې ورکو بیا به څه وکړم نیکسټ نه بعد ما سره ټي بي نمبر 4 دی ټي بي نمبر 4 دا اوکې دی اوس زه ګورم هلته هیلپر صاحب ته ګورم بیا تا ته ښیم نو اوس ګورم زه ښه هلانا نه بای هلانا نه اوس ګورم دې باندې ما دا اوس لاک کو ماشین به اوس لاک شي بیا وروسته زه به راځم بیا به زه کلیک کوم نو بیا به خپله باندې دا 0 راځي دا اوس ګوره اوکې والبل ټي بي د ما څه شي نمبر 3 دی ما څه شي ورکو ټي پي 3 دا ټي پي 3 دا اوکې اوس عامل هیلپر صاحب راځي بس دا حکم اوس خپله تا ته پته ولګي چې دا څنګه 0 راځي څنګه راځي تا ته زه ښیم اوس ګوره ښه اوس برېده ما ځای ښودلی زه چې کومه کله راشي اوکې شي دا به کلیک کوم ته به وینې چې دا څنګه کېږي هلانا نه اوس ماشین لاک کوم اوس لاک شو اوس ګوره اوکې بای accept the elevation nothing testing nothing full also رااله اوکې کی خلاص اوس دینه بعد ما سره لیول زه کوم بشمارک ته لاړم دا سم بي بي مې ورکړم نیکسټ پکې دلته به ورکړې ما سره لیول پوینټ را سره دی لیول پوینټ کوم ځای دی دا ګوره دا ما خپل پوینټ جوړ کړی دی دا ګوره دا د لیول څه شی دی 609 100 دا ما هلته پوینټ لګېدلی دی دا زه په لیزر باندې کوم لفظ څه وکړم ایډیم ته به لاړ شم ایډیم لیزر ته لاړ شم دلته څه وکړو شم هایډ ډپریشن 00 شو اوکې اوکې شمشاد شکریہ ایکسپٹ ماشین وز زما بالکل تولا شو اوکې